السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگرو دی سکرین بتا سر د تصویران کار مبتی سردار علی وفات شو ان للہ و ان الیہ راجعون. مبتی سردار علی په درا دم ہیل کے ایکسیڈنٹ نو کو او ددی دنیا نا رخصت کړی شو. ملگرو ډیر زیات خفه شوم چې د مرگ آواز می وایز. اول خود د پاره خصوصا دعاګانې وغواړئ چې الله پاک دې هغې دنیا کې ده ته جنت الفردوس ورکړي. د چې کوم لاحقین دي کوم ملګري دي هغوی ته دې الله صبر ورکړي. ملګرو مفتی سردار علي به داسې بیانات و چې هغې کې به سپینه وینا وه. هغه به دا نه کته چې دا افسر دی، دا علم دی، دا غریب دی. هغه به سپینه وینا کوله چې چا خپل علم کې به مولي ده، نو هغه به ورپسې بیان کوله. ملګرو مفتی سردار علي په دغه شي خلکو خوښ شو چې ده به سپینه وینا کوله او خلکو به د ده بیاناتو انتظار کولو چې د بیان به کله راځي. نو دغسې بجلیګر ملا مو خلک اوس هم بیانات اوري. دا بجلیګر ملا په ټسټیټ ملګرو داسې ښایسته خلک مونږ له الله پاک بار بار نه رالیږي. پکار دی چې داسې خلک زموږ معاشره کې پیدا کیږي، نو پکار دی چې هغې مونږ ډېر قدر وکړو. ملګرو اوس هغه د دې دنیا نه تللی، هغه دپاره خصوصا دعاګانې وغواړو چې هغه ته د هغې دنیا کې الله پاک جنت الفردوس نصیب کړي. ملګرو اسما لره کې اجازه تر بلې پورې الله فرمان.